السلام علیکم مینوالو امید لرم چې تاسو به روغ جوړ به وئ. زموږ نه خپلو مینوالو ډېره غوښتنه وکړه چې د زینب د قاتل یعنې څه چلو شو. یعنې ډېر خلک وایي چې د زینب قاتل چې د زینب مور او پلار معاف کو. عزتمن تاسو غواړئ چې موږ حقیقت باندې پوه شو نو زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ. تاسو ته به پوره معلومات در ووایاست. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګیر نه وکړم تاسو کو چې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما دسه زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب خوا کې ورسره د ډلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي. عزتمن په دې ویډیو کې زه تاسو ته د زینب په باره کې ټول معلومات درکوم ځکه چې د دې نه مخکیني ویډیوګانو کې تاسو ته موږ ډېر معلومات درکړي دي او ډېر مینوالو دغه غوښتنه کړې ده چې دغه ویډیو کې ډېر حقیقت نه دی پټ او ډېر پکې د دروغ نه عزتمنو په هغې کې ټول حقیقت دی دروغ پکې ځکه نشته دی چې موږ خپله د هغوی سره خبرې او اترې کړي. دا ویډیو هم درته اوس موږ یعنې حقیقت بیانو د هغوی د خولې هم د چارسدي پولیسو سره خپله موږ دا انټرویو کړې ده او ورسره ناست یعنې موږ ډېر خپلو مینوالو دغه غوښتنه وکړه یعنې د زینب قاتل چې دی نو د زینب مور او پلار معاف کړی دی. نه عزتمنو داسې هېڅ خبره نشته ده چې هغوی معاف کړی دی او نه یې معاف کوي. زینب د مور او پلار دغه غوښتنه ده چې دا قاتل دی دا په جیل کې دی نه یې ساحل دا هم د چارسدي په چوک کې دی پانسي کې ټول خلک ترنه عبرت واخلي ځکه چې سبا نور کسان دغه شانته غلط کارونه نه کوي ځکه چې تر څو چې داسې ځناور چې تر څو په چوکونو کې سړیان پانسي نشي نو دا کار به ماشومان سره جنسي زیاتي کوون دا کار به دغه شانته شروع وي. د دې مخنیوی به هېڅکله ونه ځکه چې یو څو ورځې مخکې د دې نه بعد زینب نه بعد په چکرداره کې د دوو کالو ماشومې سره ته جنسي زیاتي وکړو او بیا یې قتل کړې ده. یعنې دا که سړیان په چوک کې پانسي شوي وي د هغه مجرم به دې که سزا ته به کتلی وي بیا به چا دغه شانتې غلط کارونه نه کوي. عزتمنو د زینب مور او پلار همدغه غوښتنه کوي چې دا قاتل د سړیان په چوک کې پانسي کړي. حتما سره لاندې په کامنټ کې شریک کړئ چې دا سړیان دې پانسي شي او که نه. موږ نننۍ معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب خوا کې ورسره د ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.